یو خوب و چه می خوره شو، یو عذاب و چه بستیر شو، که گلا می دان و بزا می دان، چه دزاد نمی شو منکر حقا ز صرف دی ویناله راغلی یم چې زما ستا په شان انګور نه واپکار. نو اوس چې ته دې کور ته راغلی، نو زما د نظریاتو او خیالاتو مطابق به چلیږي ته، پوه شوې؟ ته د زوینه د پریس تر کم داسې غټ مصروفیت کولی شي چې تاسو په خپل موبایل باندې هم فون نه ریسیو کوئ. بچی پرون دایني وعده وکنه. دایني وعده؟ که چېرته د هغې سادګي او سوکال مذهبي وعده غوسه د اینی خواښې په اینی باندې ونه باسي، اواسې هم چې داسې واده د روحان ارمان وو، د هغه د مور او د خویندو نه وو. ځکه ما هغه د واده په اول ورځ پوه کړه چې هغه به په خپل ځان کې بدلون راولي. ګورو به مورې، چې تر کومه ستاسو په خبرو به عمل کول شروع کړي. ماما تاسو دین خبر یې چې یعنی اجابه چوي؟ دا به د فاروق انکل کره بې د اجابه څنګه ځي؟ موږ ته پته ده همدغه ډېره ده. ټولې دنیا ته دا د ویلو ضرورت نشته چې زموږ انګور ملحه ده. ماما دیټس ناٹ فیر. روحان پلیز، آی ډونټ وانټ اینی آرګیومنٹس. سچې ما اویل اومې ویل، او که دا داسې نشي کولی نو دې ته موږ سره د تلو حاجت نشته. څنګه چې د روحان د واده ارمانو هغه خو موږ پوره کړو، نو بیا هغو دواړو ته خو هم پکار دی چې زموږ د ارمانونو احترام وکړي. او ګوره رضوان، تاسو به زما او د انګور په منځ کې خبرې نه کوئ. ګوره لوبنا، کورتولین ډېره ښه جینۍ ده. تاسو هیڅ بي څه په هغې باندې خپله مرضي تپای لګیا یې. ښه جینۍ خو به زه هغه هله وګڼم چې هغه زما په تور طریقو روانه شي. په زوی دې وس نو نو اوس په انګور باندې زور لګی لګیا یې. چې انګور مې په لاره شي نو زوی به مې په خپله په لاره راشي. خجی سچ دې زړه غواړي کنه هغه وکړه. بس ټیک دې، تما خپل حال پرېږی دا. ګوره یو خو واده په ډنګ ډنګ نکړې شو، او نه انګور زما د خوخي راغلې دا. زه اوس نور زیاتې د ځان سره نشم زغملې. تاسو سر ډیر زیاده جذباتي نشوي. ما درته ویل کنه رضوان، کم چې تا کول هغه دې وکړل. او چې زه څه غواړم ما کول ولا پرېږی دا. خ پلیز بس ما خپه کېږه، زه به ماما پوهېږم. نه روحان، ستاسو مور به نه مني. پته نشته ماما له څه شوي دي، دومره روډ او سټریکټ شوي ده. موږ خو څه داسې عمل هم نه کوو چې چاته دې څه ضرر ورورسي یا پریشانی، نو بیا زموږ نه ټول خپه کېږي ولې؟ دا زمونږ او داغوی د خیالاتو تضاد دی یعنی چې په کومه هغوی موږ نه خفه دي. نو بیا تاسو ما ته ووایه چې زه څه وکړم. دا خبره خو کنفرم ده روحان چې زه به بې د اجابه نه ځم. تا ته بال ته بې د اجابه تلو ضرورت پېښېږي نه. خو داسې خو به ستاسو مور خفه شي. ماما په خپل خو ویلي وو که اجاب نه شي کوزولې نو نه دي ځي. زه به ورته ووایم چې ما یعنی منې کړه. روحان، داسې خو به ستاسو مور ستاسو نه خفه شي. او خفه به خوشي، خو ته فکر مه کوه، زیاتې ورځې خفه نه شي پاتې کېدی. زه به مور رضا کړم. آنټي، د مور مې فون نه غلی و، زه د هغې لیدو له ورشم. ولې تا ته پته نه ده چې نن د فاروق صاحب کره ډینر دی، او ته چې د خپلې مور کره روانه یې؟ تاسو په خپله خو راته ویلو چې که زه حجاب اخلم نو تاسو به ما ته ځان سر نه بوځې. نو آیا ته به زما خبره نه منې؟ همدا دې زده کړي دي، د مشرانو خبره نه منل. آنټي، که تاسو ما ته بل څه وینو ما به ستاسو حکم خامخا منو.
خود حجاب نشم کوزولے نو بیا ٹکتا کتا دا فاروق سیب کرا دتلو دا پارا نے رضا نو تب دخل مور کرا ہم نزی انٹی زو خوب صرف د دیدا پارت لما چتا سو زما پخ ل چاتا سے دروغ نو وائے کتا سو غواڑے جے زحل تلاڑ نشم نہ بزم ہلو السلام علیکم ہاشم صاحب سنگے تاسو روحان سنگے لک شیخا بالکل ٹھیک تو آیا زو بالکل ٹک ٹاک یم اوتا ڈے زیاد مس کوم یار وس دل تکی زما سوک د خیال ساتلوم نشتی اونر پو کولو ددی مطلب دے چت بالکل یواز شوی ہاں تے او کر وکا کنا زما پشانتی تم وعدہ وکا س خیال دے الک تا تا وعدہ موکڑو دھکلا یار بس یو میاش شوی دنو یو میاش دیو شوا مبارک دشی تا ڈیرا زیاتا خدا ڈیرا بد خبر دا چتو ماتا وس حلوے ایم سو سوری ہاشم پتا دار سو دمر سم دستی و شو چتا تا دوینا موقع ملا و نشوا ایم ریلی سوری خیر دار سپری دا ترا تا وے پاکستان تک کل رازی نیم خبر یارا س مطلب نیم خبر پاکستان تا دا واپس راتلو ارادہ میرا دا دینشتا سا تا پاکستان تا راتلو می زڑا نمانی ولی رو را ال تا دزڑا و لگی دو سا بس دغا سی اگڑا تا او حسی هم ستا غن تا زما سٹڈیز هم نریفی نشوی چیزو پاکستان تا واپس راشم پا دیگه سا پروبلم دی یار ایکسٹرا کورسز واخ لزر زرخ پلا یونیورسٹی ختم کا او پاکستان تا واپس راشا سیمپل یار اوکے سر چی سنگا ستا سو حکوم بی نور وایا سکوی نن سبا بس یار دپلار بزنس سنبالوم واخلی جی کوٹ واغوندے زرکے آنسلی قررت لین زو فاروق سیب دلی کرا ڈینر لورزم او تا یوازی پریدم نبیخی مزرانا نگواری تاسو لطلل پکار دی که تاسو نورزین اس تاسو مور با بدو گرنی حقا با داو گرنی جی تاسو زما پا وجنزے تبا یوازی ایرے گی خونا زما خیال دی چپلی مور کرا ورشا زما بیخی زلن نگواری او زبا دلتا ولی یاریگم سابر چاچا نسیمشتا دی کنا دلتا زب یابم کوشش کوم چی زر واپس راشم ما در تا اوی کنا بیخی ما پریشان کیگی زو ستاسو زر لاندی ورشا ٹول ستاسو پتا مدی ورشے اوکے دا اللہ پامان دا اللہ پامان فی امان اللہ السلام علیکم مورے وعلیکم السلام سنگئی جی خیریت کاری راتا چتا منگ وکا تو اوے ارے دے نا داسے خوش خبر ہے نا دا صابر چاچا جی بی بی جی پلیز دا ٹول دا پارا چیئر اوڑے اس راولم بی بی جی روحان چرتے دے لا دے آفس نن دے راغلے موری حقا زما دسخر ملگری دی حقوی کرا فیملی ڈینر دی طول کور والا حقوی کرا تری دی سا؟ او تنی تلی؟ زما پسر دیر درد دو زکا لانڈم دا سنگا عجیب خبر دا او گورا وردہ چالا خو پکارو چو پاتے شوے وے کم سے کم روحان لا پکارو چو تاسا پاتے شوے وے عجیب خلق دی نبو ہی گما انگوری کور کی آواز پر خدا و ٹولا فیملی ڈنر لے لڑا
نه مورې، روحان خو ماته ډېر ووي چې زه به ایسار شم، خو ما خو به میډیسن خوړلو اوده کېدم به، نو بیا به هغوی سکول ځکه ما ولېږو. بیا هم په ما دا خبره بالکل بده ولګېده. ستا دوه درورې نه دي، هغې کې به یوه پاتې شوې وه. دا خبره څخه خو نه ده، او دا ستا سر کې دومره درد ولې دی نن سبا؟ څه پریشانی ده؟ څه داسې خبره ده چې ما نه پټوي؟ پلیز ماته یې ووایه. نه مورې، داسې هېڅ خبره نه ده، زه بالکل ټیک یم. هغه بس د شپې مې خوب نه بره شوې، نو ځکه مې په سر باندې درد و. تاسو دا ټولې خبرې پرېږدئ، دا راته ووایه چې بابا څنګه دی. امجد بالکل ښه دی. مونږ خو ستاسو سخرګرۍ ته د کشف د واده کارډ راکولو راغلي یو. الله ماشاء الله، ډېر دې مبارک شه کشف. د دې کارډ په لیدو ډېره خوشاله شوم. خو ما چې ته یوازې وکتلې نو بیخي خوشاله نه شوم. پرېږدې کنه مورې، صابر چاچا چې روړې. امیزنگ ڈینر ہو کنا، نازی آنٹی ریلیٹیو سمرا ماڈرن دی. تھینک گاڈ مونگ سر رواندار نو تلے. آو دا خو تا بالکل ٹھیک وائے. یو خبر خو راتا ہوا یا ہمات سر دی سا خبر اوشوے؟ اگو خو اختل چیز آغا سر پا ڈینر لالا شم. نو تا سا جواب ورکو؟ ما ور توی سوچ پا پیوکم در تباویم. زا خبریم، اس تا جواب با ہاں کی وی. کپلار اور رور میں خبر شنو؟ پاپا خو بای سم نوائی. خو آو. که روحان رور تا پتا و لگی نو خام خواب پرابلم جوڑ شی. او که روحان رور تا پتا و لگی دا کنا، سوچ پیو که امخ کنی روحان رور نده وس. پلیز بینا، اس ما خو ما یراوا، او واسی هم، اس پا زمو دا حماد واد دا اوشی، بیا سا مسئله دا؟ یرا دا سوچ خود تاو حماد کوئی لاوس کنا، نازی آنٹی و فاروق انکل لا پر بزل خو نده را لے گلے. راو بلیگی، زما پوخ یقین دے. پرون په دعوت کې ته نوې مالې خون رانه کو. ښه، خو ما بې له تاسو ډېر انجوی وکړه. سوې تا بې له ما ډېر انجوی وکړه، دا زه څه اورم. پرون کشپ او مور مې راغلي وې، ته کشپ د واده کارډ راکولوله. ښه، نو بیا خو به د مور پوښتنه کړې وي چې کور کې ولې یوازې یې. جی بالکل ہی پختہ نہ اکڑا، خو ما اور توی چپ سر میں دردی زکا نیم تلے. تا زمانگ دا وجی دروغ ہوئے کا نا؟ ہاغ دروغ چی دا انسان عزت پا عزت کی پاتی شی، ہاغ دروغ دروغ نوی. ام سوری قررت لین، زمان مربتا سردہ سی روڈلی بیہیف کئی ما کلا سوچن نو کڑے. اکچلی اغوی غختل چې زما واده د چمورډن جنی سره وشي، خدا سی ونه شول زکه هغه تا سره داسې بیهیو کوي. ته پلیز انډرسټینډ کا. اس خبر نه ده روحان، تاسو خبر یې چې ما د کله نه حجاب شروع کړو، د ټولو نه خراب موډ په کور کې زما د مور و. زه د مور په خبرو باندې خفه نه شوم، نو ستا مور په خبرو به ولې خفه کیږم؟ خو هغه خو ستا مور ده کنه. نو زه خو ستا مور هم خپله مور ګڼم کنه. زه ورشي آفیس ته، تاسو لیټ کیږي. مور
چې زما لپاره نه اپوینټمنٹ اغستل دي. مورې څه تاسو سره خبرې کوم؟ تاسو ټیک خو یې؟ څه خبره ده کشف؟ زه اینی په حق لا ډېره پریشانه یم. څه وشو انیلا؟ تا کتلی نو څنګه ټول کوروالې یوازې پریښوده او ډینر له لاړل؟ کم از کم روحان له پکارو چې هغې سره پاتې شوی وی. ما ځکه نه غوښتل چې روحان سره د دې واده وشي. داسې خلکو ته صرف د خپل کور ولا د حقوق معلومات وي. د ښځې حقوق څه ته وایي هېڅ ورته پته نه وي. د ښځې هېڅ امپورټنس هېڅ ویلیو نشته د هغې په نظر کې. نو تاسو خبر ولې نه کوئ د روحان رور سره؟ رښتیا خو دا دي چې زه خبره کول غواړم، خو زه د هغه نه یېرېږم. عجیبه ده، په دې کې د یېرې څه خبره ده؟ اوس که روحان رور راغی که نه، نو تاسو یې په سختۍ باندې پوه کوئ چې هغوی اینی داسې فور ګرانټډ نه شي اخیستی. ولې چې د اینی خو تاسو ته پته ده په خپله خو به هغه د ځان دپاره هېڅ ټرینډ نه اخلي. خو تاسو ته خبره کول پکار ده که نه؟ ته بالکل ټیک وې. زه به روحان سره ضرور خبره کوم. شابه یو زر کوئ. مور تاسو خبر خو یې په هغه پالر کې څومره به مشکل اپوینټمنټ میلاویږي. نن تلل ډېر ضروري دي. پاسئ. وای کشف، ستا واده خیر خیری سره وشي نو زه به د شکرانې نفلونه کوم. ستا واده خو زه ستړې کړم. اوه مورې، هغه د حارث مور وی چې د ولیمې بوکینګ هم په دې بالر کې وکړي. کشف، یو خو ستا د خوښې په خپله چې دی څه کوي نه، او ټوله ذمهداري په موږ باندې راواچوله. ته ورځه ګاډي کې کېنه، زه بیک ګراوډ مو درځم. اوکې. دا وګورې مورې، په نکریزو کې میوزیکل پروګرام، ټولې پابندیانې خو به زموږ د رور په واده کې لګې دي. اوس چېرته لاړو؟ ستاسو اسلام، ستاسو سادګي، ستاسو د خور واده خو ډېر ګرینډ کېدو والا دی. په سادګۍ باندې واده کول زما فیصله وه، د خور تولین نه. ته پرېږې دا روحان، د واده دې لا څلور ورځې شوې نه دي، او په ښځې دې داسې زړه وبیلو چې تا ته د هغې قصور اډو ښکاري نه، او زموږ په هره خبره کې ته اختلاف کوي. ماما، که زما واده د قرتلین نه علاوه د هرې جنۍ سره کېدو، نو په سادګۍ به کېدو. یو مسنګ د پوینټ هیر. زما فیصله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سنت باندې عمل کول یو وړوکې شانتي کوشش دی. د دې دپاره تاسو قرتلین ولې بلیم کوئ؟ او اوس په هره خبره به موږ تاسو نه درس اخلو. مورې، تاسو ولې خفه یې زموږ دواړو نه؟ زه بالکل خفه نه یم روحان. ښه، پرېږدئ دا خبرې. زه او قرتلین دوی کره ورځو د لږ ساعت دپاره. قرتلین غوښتل چې تاسو نه اجازت واخلي. ما نه د اجازت اخیستو څه ضرورت دی؟ که زه تاسو منه کړم نو تاسو به څه، تاسو به ایسار شئ؟ آنټي، که تاسو غواړئ چې موږ نه ځو نو نه به ځو. نه مړی، چېرته چې زړه غواړي هلته ځئ. زه څوک کېدی شم تاسو منه کولو والا؟ مورې، زه هم د خپل فرینډ کره ځم. نو ښه ده که نه، موږ دواړه پتلو کې تا ډراپ کو ستا فرینډ کره. او زوبی دا زمون سره؟ نه نه، زه به خپله لاړه شم. تاسو زئی. بد در باندې ولګېدو. پس خبره د مور په خبرو نه روحان په ما بیخي بده ونه لګېده. نو بیا دومره غلی ولی؟ زه دا سوچ کوم چې تاسو او زه د اسلامیک کنټری مسلم سوسایټی د مسلم فیملی سره بلونګ کوو، خو د هغې نه باوجود زموږ دا لباس او زموږ د شناخت په وجه موږ د خپلې فیملی خفګان زغمو لګیا یو. قرتلین، څوک چې څومره د ستونزو او کشالو سره ورمخ کیږي که نه، الله تعالی هم هغه ته دومره صبر او حوصله ورکوي، او هغه ته د دې خبرې اجر هم میلاویږي. ٹھیک وایې تاسو روحان. روحان، دا ته او ستا فیملی اینی سره دا کم سلوک کوئ؟ آنټي، زه څه پوه نه شوم.
تاسو ویل څه غواړئ؟ نه نو ته څه ګڼې؟ اینی به ماته څه وایي نه او زه به داسې نه خبرېږم نه. دا ستا دومره سټرینج بیهیویر او تا ځان سره ډینر ته نه بوتلل دا هر څه څه دي؟ مورې ما خو تاسو ته ویلي کنه چې زه په خپله خوښه نه یم تللی. او تا وویل او ما ومنل، دومره کم عقل یم زه کنه. ښه نو ځکه تاسو مانه دومره خپه یې. آنټي آیل پرامیس یو زه به د نن نه پس تاسو له د ګیلې موقع نه درکوم. ما ته دا ووایه چې تاسو تر اوسه هنیمون نه ولې نه ایتلی. مور ته تاسو څنګه خبرې کوې؟ ته غلی شه، ما خبرو ته پرېږده. آنټي مونږ هنیمون ته د کشف د واده پوجې لانړو کنه. که ما قرة العین هنیمون ته بولی وه نو دا به د خپل خور واده کې څنګه راتله؟ او اوس هم زه لندن ته ور روان یم خپل ډیګری پسې، نو قرة العین به ځان سره بوزم. ٹھیک ده، اوس ته واده نه یو هفته مخکې ته دلته راشه، زه به هیڅ بهانه نه اورم. الا آنټي تاسو فکر مه کوئ، زه به دا په خپله درته راولم. اوس خوشحاله یې؟ یار زمونږ په دې میاندو باندې څه شوي دي؟ زما مور ستا نه خپوي او ستا مور نن ماته کارېده. ستاسو د مور زه نه یم خوښه او زما مور چې دی تاسو نه خوښوي. د دوی دپاره دا ډېره نه ده چې مونږ د یو بل خوښ شو. زه هېڅ خبره نشته، زمونږ خوښه به دوی یو ورځ خامخا خوښوي انشاءالله. انشاءالله نو راځه چې په دې خبره خپل فیوریټ آیس کریم دباندې خورم. څه خیال دې ستا؟ This is my favorite ice cream. سو شو خوند در نکو؟ نه نه ډیر خوندور دی. I have been having this since I was a kid. I'm grown up on this ice cream. تاسو ټیسټ واقعي ډیر ښه دی.
زه د هاشم په حکله ډېره پریشان اوسم نن سبا. د هغه سمسټر کمپلیټ کېدو کې دی، دا ځلې به په چوټیانو کې راشي. دا ځل به زه هغه یوازې نه پرېږدم، یا د هغې واده یا کویدنه به کوم واپس به یې لیږم. ته به ګورې، د عینې واده وشو، د کشف هم واده وشو، یاره زموږ په کور کې هم څه د واده ټنګ ټکور پکار دی که نه؟ ضرور کېده پکار دی. نو شروع کړه تیاریانې، جنکې قتل شروع کړه. د هغه دپاره زما خو د عینې اندروریانې ډېرې خوښې دي. هغه ستاسو رضوان صاحب دی که نه؟ د هغه لوڼه، په خاص توګه زوبیا. یاره دا خو رښتیا ډېره ښه کورنۍ ده. خو ته د خپل زوی نه اول تپوس وکړه چې هغه ته څه اعتراض نه وي. د هغه نه به م تپوس وکړم، خو دا سوچ کوم چې د عینې نه پوښتنه وکړم چې جنۍ څنګه ده، او دا به م ته تپوس وکړم چې چېرته خبره خو یې نه ده پخه شوې. او دا به ټیک وي. اسې احمده، د کشف په واده کې ډېر خوند کړی و یاره. زه خو ویم چې ودونه هم داسې په ډنګ ډونګ پکار دي، زه به م د هاشم واده هم دغه شان په ډنګ ډونګ کوم. یاره د دې نه زیاته یې په ډنګ ډونګ باندې وکړه. د زړه ټول ارمانونه وباسه کوم چې دې په زړه وي. پخه خبره لوز، پخه. رستو راته ونه وایې چې خرچه ډېره شوه. چرتا اول دې تپوس کړی و. دا واخلې مورې ګرمه ګرمه چې. تھینک یو لوری. ویلکم. تاسو واخلې بابا. تھینک یو بچیا. مورې، ما تاسو ته دا ویل غوښتل چې نن ماښام به ما پسې روحان راځي. تھینک یو لوری، تا زما ډېر هیلپ وکړه. مورې، دا تاسو څنګه خبرې کوئ؟ په دې کې د تھینک یو ویلو څه خبره ده؟ زه ستاسو لور یم. که تھینکس کول غواړئ نو د روحان وکړه. د کشف په واده کې هغه ټول کار سنبال کړی و، په هر کار کې مخکې مخکې وو. ته یقین وکړه هغه خو د زوی کمی ماته محسوس نه کړو. نو څه احسان یې نه دی کړی هغه؟ هغه زموږ زمګې دی، فرض جوړیږي. بچیا، ستا مور خو بیخي بې بدې روحان نه خفه اوسي. اوس ما څه داسې وویلي؟ اینی لورې، ته د تلو تیاری کوه. جی. دا واخلې جی، ستاسو ګرمه ګرمه کافی. تھینک یو. ویلکم. بیل تا خو د دې کمرې خرتم زوړندو. د کمرې او کنه ستاسو؟ دا خو ستا د مینې انتها ده چې موږ سره سره دا بې زبانه شیزونه هم تا پسې ډېر خفه وي. بابا مې ستاسو ډېر صفتونه کول، ویې چې د کشپ په واده باندې څنګه تاسو د هغوی مرسته وکړه، په دې ډېر خوشحاله و. څه شوي دي یار، هغه خو زما د پلار په شان دی. ډېر کم خلک وي چې سخر د پلار په شان ګڼي. دا خو ډېره غلطه خبره ده چې ته زما پیرنټ شیدې خپل ګڼې. نو ولې زه ستا مور او پلار خپل نشم ګڼلې؟ And what's that saying? How does it go? Yes. In this world, you have three fathers. The first is your real father. The second is your teacher. And the third is he who weds his daughter to you. روحان، تاسو ډیر ښه یې. بس صرف ښه یم. اوه، مې درته وی کنه چې ډیر ښه یې. صرف ډیر ښه. نو نور درته څه ووایم؟ هیڅ مه وایه، ستا سترګې مې په هر څه پوهه کی.
हेलो हेलो जुबी जुबी ते चरता है वाली खैर खुदी कोरता जर राशा हले सचलु शो योसल में दता हुए कना कोरता राशा हेलो हमाद माल कोरता तलल दी खैर खुदे आई एम सॉरी आई जस्ट پتہ نشتہ سمرا خلکو بلی دلی ویدہ ویڈیو تر اوسا پورے پتہ سشی ہوئی اوزو بھی منم چی یو لیبرل فیملی سارا بلوں کو مونگ بیا ہوں خدا ایکٹیوٹیز خدا سے ایکٹیوٹیز پر رو رو پلار با میں کلم نہ اس غمی تا تا پتہ دا چی تا کڑی سدی روحان رور تا آغا خطو گا باندی پی جانے آغا پتا مڑکی تپدی ساتھ ہمات تفونوں کا او توایا چی دا ویڈیو ڈیلیٹ کا تدینا مکی چی رو رو پلار میں اگوری روحان رو بتا جوندے پرے ندی زوبی پدی ساتھ فون وطاو کا آو اکوم ورتا ہلو ہلو حماد ہاں وایا حماد سو زما ویڈیو تا پا فیس بک باندے اپلوڈ کرے دا کما ویڈیو دا علی دا کور آغا کمی ڈانس پارٹیل چیز ستا سر تلیو مکا نا نا ما خود صدا سی ویڈیو نا دا اپلوڈ کرے نو بیا ستا یو فرینڈ چرتا موبائل کے ریکارڈ کرے دا اپلوڈ کرے دا چی چام دا حرکت کرے دا ورتوے زر دا ڈیلیٹ کے پلیز ہما زر ڈیلیٹ کا زر دی رہ یرے گا ما یار دا سی کما ویڈیو دا ریلیکس چی تا دومرا پریشان کی گی ایکسکیوز می حماد دا بستار پارا دیر وڑا خبر ہے خو زما دا پارا دا دیر غٹ خبر ہے دا کو روحان روڑ یا پاپا اولی دونو اگو با ماں ملکی مصیبت پر آشی بس دیر باس مکوا زرے ڈیلیٹ کا خواہ تا دیر پریشان ہے کیے گا ماں زی گورا ماں اوکے سی در تا وی ویرا تا چھے سچل کو مزا حد دی اکڑو زوبی دا فرینڈ سارا ہینگ آؤٹ کول یو بیلا خبر ادا خدا شانتی پارٹیز دس از ناٹ ڈن تا سنگا دمڑا خیر ذمہ دار اشوے قرۃالعین جی زه سوچ کوم حارث او کشف په ډینر باندې انوایټ کو ما خوم دا سوچ کو دټس ګریټ نو په دې ویکند راو غوړو سمه ده زه سبا کشف ته فون کوم وېم ورته حارث سبا اینی او روحان رو مک پر ڈینر انوائٹ کری یو سوری یار زن ور زما غی سر ڈینر وینر باندے او سم زد مولا گانو ٹیپ خلق کو پگے درنگ کے ڈیر ان کنفرٹیبل فیل کوم ڈیر بور ودا سے خلق عجیب دا تو کوئی پیچھے نہیں سمجھ چتا سے خبر کبھی روحان رو بالکل دا سے نہ دے ہی از ویری نائس کہ تو اوی سر ملا ہو شکن نستا خیالات بالکل بدل چدا ہوئی پہگلا یار کشف پلیز تلاڑا شکانا حریس سمرا بدبخ کاری اینی منگ دوڑا انوائٹ کری یو زوی واج سنگا لاڑا شم سمدا کہ تو نزی نو زبا اینی منا کم خزڑ گیا خپا کے گما ور بشو ٹک دا کنا ہیپی ناو عجیبہ غیر ذمہ وار دی
دو ځله مې ورته فون وکړو، تر اوسه پورې ولا راتلل پکارو. هیڅ نه کیږي، را به شي. ښه ده که نه چې څومره ناوخته راشي ا کامره ټیم به مونږ یو بل سره سپینډ کړو. نو سمه ده، زه به ورته یم چې مه راځې، نو داسې به ټول وخت مونږ دواړه یو ځای سپینډ کړو. سمدستی منه کا. اوس هیڅ نه شي کېدی، میلمانه رالو. څنګه حال دی حارث؟ بالکل ٹھیک ہے ماں، تو څنګه څنګه بس ٹھیک ٹھاک یم، تو څنګه ٹھیک یم؟ خوشاله شوم چې تاسو راغلی. پلیز کې نه، تھینک یو مانانا. څنګه تاسو روحان رول؟ فرسٹ کلاس. تر اته وایا سیم. او حارث ته څنګه مصروفیت څه دي نن سبا؟ بس داداجی بزنس سنبھالو ما، دیٹس اور آل ډیر بیزی روټین دی. سوئمنگ، گولف، میوزک. اسه د میوزک ما ته ډیر شوق دی. اوس ریسنٹلی ما د جاپان نه یو الیکٹرانک گیٹار ما وخته دی. اسه تاسو ته خو دا ټول سیزن حرام. وا کشف وا، ډیر ټیلنٹڈ دی یار. دیکھو بڑا ایتھی مونږ به اول روټی آرڈر کو. ها اللہ خیر خدای نن ولی تم را در باندې نا وخت شو. او اغا فاروقی سے برغل و دفتر تا حقی سر خبر و اترو کے نا وقت شو. خانو سا خبر اکڑا لاغا در سرا. سنگا خبرا یارا دا زوبی او دا حماد درشتی خبرا نن دا سیس خبرا ندشوی. کمال دے، نو بیا با نازیا و فاروق سیب کلا کئی دا خبرا. نا یارا ما تا ناخ کاری چی دیگی دا سی سیرا داشتا. بہرحال پا دی سلسلہ کی تاسو پریشانہ کی گئے مو، زما لونو لپاره د رشتو سره کمی دی؟ خبره د رشتو د کمی نه ده، زوبیا او حماد یو بل خوښوي. که تاسو وایئ نو زه به پخپله خبره وکړم په دې حق له د نازیې سره. یاره زما خیال دی چې تا له هغې سره داسې هیڅ خبره نه ده کول پکار. وای ناټ، هغه زما ډېره ښه ملګرې ده، زه به ضرور ورسره خبره کوم. یاره څنګه چې ستاسو خوښه. الا حارث، تا خو سوانه خوړل؟ ملګری پلیز صحیح وخوره، چکن واخله، روست واخله، پلیز ټیک سمثینګ. نو تھینکس، زه ډایټینګ خوښوم او ما ته پاره دا ډیر دی. الا رورا، کله کله مونږ ته خپل ډایټ کانشسنس ته اور لوک کول پکار وي. کشف، ولې تاسو په ډایټ باندې یې؟ زه بالکل ډایټ نه کوم روحان رور، زما بچی څه پکار وي زما واخلم. اوکے، قرۃ العین. هاشم، تا خپلی مورتا دروغ ولیوی؟ نو بیا با غوطا ماسوی؟ چی زر خپل گل فرنڈ سر ناسیم او گرم گرم کافیس کم؟ اف کورس ناٹ. اوکی، رندا روز پا مار دی رخ لگی. بینا یو خبر در تو کم؟ Even I like her. خبر یہ کل کل زماز رغواڑی چیز آغے پشاندی حجاب واجوم. بینا بس، اس دا کا مکل تو مکوا. تا کونویکیشن روز خود تولو دا پارا یادگار روی، تاسول ضرور دل پکار دی. تخ پلا خبر کوا، تا روحان پنم باہنی جوڑا ولو ضرورت نشتا دے، دا وایا چی تتل غواڑی.